السلام علیکم کرانه دوستانو نن بزه تاسو یو ډیر باد خبردار کما سه په نړیوال جام کپ کې افغانستان یو غټلې لوبه په انګلند باندې وبایلله او دغه سره د افغانستان سفرم په نړیوال جام کپ کې یعنی نونس کلن ورلد کپ کې پای ته رسیدلې ده ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر څه به تاسو پوه سئ نو لکه څنګه چې تاسو خبر یاست نن د افغانستان او د انګلند سیمی فاینل لوبه ترسره سوله په انډر 19 ورلد کپ کې سی یو ډیره غټه لوبه تاریخي لوبه ترسره سوله او دغه لوبه یو وخت کې د افغانستان په لاس کې موله افغانستان ډیر په اسانۍ سره دغه لوبه ګټلی سوله خو د افغانستان ځوانان ورخطا سول او ډیر اساس وخت کې درې لوبغاړي په یوه اوور کې اوټ سول دغې لوبې ته که موږ راستو د انګلینډ ټیم اول بیټنګ ترسره که افغانستان ته په 20 اوړو کې 202 رنزه ټارګیټ ورکړی او د افغانستان بالرانو یو ځل بیا ډیر ښه بالنګ ترسره که نوید زدران دوه لوبغاړي اوټ کړي ننګیارۍ خروټه یو لوبغاړی اوټ کړی نور احمد هم بیا 10 اوړو کې صرف 202 رنزه ورکړی او د مقابل ټیم دوه لوبغاړي اوټ کړي زار الحق نوید هم یو لوبغاړی اوټ کړی ده که موږ د افغانستان بیټسمینانو ته راستو ننګیارۍ خروټې بیا ډیر خراب سټارټ واخیسته په صفر باندې اوټ سو خو محمد اساک اولا نور ډیر ښه پارټنرشپ وکړه محمد اساک 30 رنزه وکړل الا نور بیا 60 رنزه کړي دي خو دغلته به زه تاسو ته وایم سلمان صافی چې د افغانستان 19 کلن کیپټان ده یو ځل بیا د افغانستان دغه ځوانان پرېشر کې راغله ځکه په صفر باندې اوټ سو عبدالهادي او بلال احمد بیا ډیر ښه پارټنرشپ وکړه عبدالهادي 10 رنزه کړي او بلال احمد 30 رنزه کړي دي خو همدغه اعجاز احمد یې مخپل وکټ له لاسه ورکړله خو لاندې کې بیا نور احمد ډیر ښه پارټنرشپ وکړه عبدالهادي سره کنه افغانستان خو دغه لوبه بایللې وله خو یو وخت کې داسې یو اساس وخت راغی چې افغانستان په لاس کې دغه لوبه راغلله ځکه په یو اور کې سړی 30 رنزه ورنه واخیستل د انګلینډ بالرانو نه خو دغه اخرني دوه اورو کې افغانستان بیټسمینانو بیخي ښه بیټنګ ترسره نه کړه په سیکنډ لاسټ اور کې افغانستان افغانستان درې لوبغاړي له لاسه ورکړل او ماغلته د دغې لوبې فیصله وسوله د افغانستان ټول ټیم 215 رنزه وکړل او نهه لوبغاړي اوټ کړل نو انګلینډ دغه لوبه په 15 رنزو باندې افغانستان نه وګټله خو دغه سیمی فاینل لوبه وله افغانستان دغې لوبې بایللو سره دغه انډر 19 ورلد کپ نه هم اوټ شوي دي یوه بله لوبه به افغانستان که خیر دریم مقام لپاره له استرالیا او هندوستان کې که هر یو ټیم هغه لوبه وبایلي نو بیا به هغه ټیم افغانستان سره دریم مقام لپاره لوبه ترسره کی نو د افغانستان د بایللو ټول نه غټ لامل دغه داسې د افغانستان دغه بیټسمینان که وګوري یعنې ډیر زر تحصیل لاندې راځي یو سي اوټ سي ورپسې ټول روان سي او سنګل او ډبل نه سي اخیستلی دغه یو ډیر غټ مشکل ده نور دغه افغانستان ځوانانو ماشاءالله ډیره ښه لوبه په دغه انډر 19 ورلد کپ کې ترسره کړله خو دغه کوم خوب سي دوی لیدلی اوس یعنې افغانستان به انډر 19 ورلد کپ وګټي هغه خوب یو خوب پاتې سو چې د افغانستان ټیم دغه ورلد کپ نه رسخت سوی ده زه خپله ډیر زیات خفه یم خو زه خیر انشاءالله راتلونکي کلو کې به افغانستان ځوانان دغه ورلد کپ هم ګټي